بسم الله الرحمن الرحيم. فصل موضوع كل علم ما يبحث فيه عن عوارضه الذاتية له كبدن الإنسان للطب والكلمة والكلام خجي لعلم النحو والكلمة والكلام لعلم النحو. طالبہ دماغ کے سر ربط دادے دیتے ہوئی موضوع المنطق بعد تعریف المنطق اور اس تطاول دا موضوع تعریف کی بیا دا منطق موضوع دا تخی کوئی جی دا منطق موضوع دادا انتوئی جی دا موضوع سے شیط ہوئی یو دعا کاری آننا شا طالب تا چاوی استاسو کور کم دے دی جماعت سرا جماعت کم دے دی زمون کور سرا بیدا دوالا کم دے دی یو بل دا مخامخ یوز پاکی سکے خدا دا ساریان کا لگا سچے داریان کلو. موضوع كل علم ما يبحث فيه عن عوارضه الذاتية له. تاسو با عنوانو لکے تعریف الموضوع. وی موضوع دا ہر علم ما اغسیزوی یبحث فیه چه بحث کولیشی پاغی کے عن عوارضه ذاتیت لہو دا دے علم دا عوارض ذاتیو متعلق دا دے علم دا عوارض ذاتیو متعلق کم علم کے چے دا علم دا عوارض ذاتیو نباس کی گی نو دا علم صدا لکا موضوع دا کا بدن الانسان للطب لکا دا انسان بدن پا طب کی دا انسان دا پارا عوارض ذاتیه سدی لاسون اخپے کا مثال ہوئے گی کنا دا انسان ذاتی احوال شو دا عوارض ذاتیه دی کنا نو اسا پا طب کی چکم دے نو دا انسان دا احوالو نباس کی گی نو دا انسان دا عوارض ذاتیو نا پا طب کی باس کی گی نو دا انسان دا بدن موضوع سے شوا علم طب شو میڈیکل شو. والکلمت والکلام لعلم النحو اس کلمہ و کلام دا پا علم النحو کی دینا باس کی گی سکنا دا نحو عوارض ذاتیه دی کنا نو علم النحو کی دا نا باس کی گی نو کلمہ و کلام دا چا موضوع شوا چه دا معرب دا و مبنی دا پدی حیثیت تے باس کی گی. نو استزان پدی باندے پوئے کا مشرع چه عوارض پا دو قسم دی دوی عوارض ذاتیہ نو چه ذاتیه ہوئی نو پوئے چه عوارض پا دو قسم دی یو تا عوارض ذاتیه ہوئی بلتا عوارض غریبہ ہوئی بلتا سوئے لکو عوارض غریبہ. عوارض ذاتیه ستا ہوئی دی یو سیز اغا احوال چه اغا سیزتا بذات یا دا یو اغی دا جز دا وجنا یا دا امر خارج دا مساوی دا وجنا عارض شوی بیاوتا وقشی. عوارض ذاتیه ستا ہوئی دی یو سیز اغا احوال چه اغا سیزتا یا خو بذات عارض شوی یا خو یا دا آغی دا جز دا وجنا ورطا عارض شوی یا دا امر خارج مساوی دا وجنا ورطا شوی دیتا سوی عوارض ذاتیہ. لکہ انسان تا تعجب رازی انسان تا چکل یو امر غریب سیزوینی ناشنا سیزوینی نو انسان حیرانی کی کنا حیرانی کی نو دا حیرانی دل انسان تا بذات عارض کی کنا کی گی دیتا ہوئی عوارض ذاتیہ دا حیرانی دل بذات دا دا انسان نفارا عوارض ذاتیہ دی سدی لکا کلا کلا انسان تا یو سیز عارض کی دا جز دا وجنا دا سد وجنا لکا حرکت انسان تا عارض شوئے دے دا سد وجنا دا حیوانیت دا وجنا کنا چه حیوان وینو اگا بگرزی و حرکت بکی نو دا حیوان و ناطق دا دا انسان دو اجزا دی کنا یو جو دے سرے او بل جو دے نو دا حرکت و دا سد وجنا عارض شوئے دے او دا نطق و دا سد وجنا دا ناطق دا وجنا پا خبر ہو رسی دے
حیوان د انسان جز دی ځکه د انسان حقیقت او ماهیت کې څو څیزونه دي کم ناطق د دې حروفو سره ډېر لوی محنت کوي وای شي که نه ښه جي بل د یو څیز هغه احوال چې دې څیز ته عارض شوي وي د امر خارج مساوي د وجې نه امر خارجو لکه ضحک خندا انسان ته لاحق شوې ده د متعجب کېدو په وجه باندې څه د وجې نه اوس انسان د خاندي څه کېږي نو دا ضحک انسان ته د متعجب کېدو د واسطې نه څه شوی دی عارض شوی دی انسان خاندي په دې وجه چې کار د خندا شوی دی دا د انسان ذاتی صفت دی که خارجي دی انسان د فرد ذاتی خو د خارج د وجه نه راغلی دی دا تعجب خو د انسان نه خارج یو شی وکنه حقیقت حیوان ناطق نو امر خارج مساوي دا خارج کې یو تعجب راغی دا تعجب د وجه نه رفیع الله څه وکړو وایي خاندل نو دا انسان ته دا تعجب دا ضحک عارض شو د امر خارج مساوي ولې دا د انسان سره برابر صفت دی چې خاندي نه انسان وي او چې انسان نه به خاندي خر خو نه خاندي که نه وي خر ته چا ووایي ډېر ښکلی خو دا غوږونه دی ډېر اوږده دي وي هغه ته په نرمو شونډې ووایي چې هر ښکلي کې سغی وي نو چې هر ښکلي کې سغی وي نو بس بېشکه وي ښایست کې خو زما خبره نشته پوه شولې په خبره خو دا غوږونو توله نه ده خوړلې نو د انسان افراد متعجب کیږي د بل چا افراد متعجب شوي چرته کې نه دي دویم نمبر ته راشه عوارض غریبه څه شی دی لکه عوارض غریبه دا د څیز هغه احوال دي چې هغه یو څیز ته د امر خارجو په واسطه باندې عارض شي د څه په وجه امر خارج دلته ولې راغلی دا عوارض ذاتیه دي نه او غریبه دي که نه د دې وجه نه د امر خارج په واسطه باندې یو څیز ته عارض شوي هغه برابره خبره ده کله به د دې څیز نه عامي یا به خاصي یا به مبایني عام مثال ته راشه حرکت ابیض د پاره سره د حیوان د وجه نه چې حرکت ابیض ته عارض شي نو حیوان دا د ابیض نه عام دی که نه دی او ابیض ته سره خاص دی نو تاسو وګورئ حرکت ابیض ته عارض شوی دی حرکت د ابیض د پاره حرکت دو اوس یو سپینه بته دا وغه ګرځي حرکت کوي نو دا حرکت دا عوارض ذاتیه دي که غریبه دي او غریبه دي د څه د وجه نه ورته شوی دی د امر خارج د وجه نه ورته شوی دی امر خارج نه دی امر خارج څه شی دی سپینواله تورواله دا خدای عوارض ذاتیه نه دي کنه غریبه دي سدي طالبہ غریبه دي زکه د ابیض نه علاوه ډیر سيزونه داسې دي چې هغه حیوان دي هغه څه دي لکه حیوان دي ابیض نه دي او څه دي لکه حیوان دي ابیض نه دي او څه دي اوس تور مې هم لیدلې ده او ابیض نه ده کنه او حیوان ده ابیض نه ده او حیوان ده خجی د دویم مثال چې یو سیزو بل ته لاحق شوي د امر خارج په واجب باندې د څه په واجب باندې خدا سیز با د دې بل سیز نه چې ست عارض شوي دي دی به نه خاصي سب یې لکه زهق د حیوان د پاره زهق دا څه دی لکه حیوان تا دا زهق چې لاحق شوی دی د انسان په وجه شوی دی زهق خندا دا حیوان ته د څه په وجه راغلی ده د انسان په واسطه ورته عارض شوی ده او انسان د حیوان نه خاص دی که عام دی سلنډر حیوان عام دی او انسان دی نه څه دی خاص دی نو دلته کې دا امر غریبه شو څه شو لکه عوارض غریبه شو دریم مثال چې د یو سیز هغه احوال چې د هغه سیزو
تا د امر خارج په واسطه باندې عارض شوي خدا د دینه مباینی مخالفی لکه حرارت اوبوتا حرارت ګرموالی اوبوتا دا وته د اور په وجه راغلی دی کنه راغلی اوس اور د اوبونه معارض دی اور د اوبونه سره مباین دی اور اوب جمع کیږي نو اوبو کې ګرموالی راغلی دی خدا وته په کم حواله سره راغلی دی دا امر غریب دی څه دی لکه امر غریب دی او د څه په واسطه وته راغلی دی د اور په واسطه او دا اور د اوبو نه څه دی لکه مباین دی ورسېده نو تاسو بولی کې عوارض کی دو قسمیں ذاتیہ او غریبہ نو موضوع کل علم ما یبحث فیه عن عوارضه الذاتیه له موضوع د هر علم هغه سیزی چې د هغه کې د علم د عوارض ذاتیونه پکې باس کیږي کبدن الانسان للطب والکلمه والکلام لعلم النحو فموضوع المنطق خجی اس ببل عنوان لگوے موضوع المنطق المعلومات التصوریت والتصدیقیت لیکن لا مطلقا وی دا منطق موضوع اغا معلوم تصورات دی یا معلوم تصدیقات دی لیکن لا مطلقا خو مطلقا معلوم تصورات او مطلقا معلوم تصدیقات ندی بلکہ مقید دی لگا سدی لگا سنگ مقید دی وی بل من حیثو دا قید بی بکی دلتا حیثو تقییدی دے خط تعلیلی نہ دے بل من حیثو انہا موصلتن الى المجہول التصوری والتصدیقی بلکہ پدی حیثیت سرا انہا موصلتن چی دا معلومات تصوریہ او معلومات تصدیقیہ موصلتن دا رسون کی دا سی لکو ست رسون کی الى المجہول التصوری والتصدیقی مجہول تصورات او مجہول تصدیقات تا سڑے رسی نو کمو معلوم تصورات او معلوم تصدیقات کے دا صفت نی چی آغتا مجہول تصور او مجہول تصدیق تو رسی نو دا دا منطق موضوع نہ دا لیکن لا مطلقا مطلقا نہ بلکہ اغا معلوم تصور اغا معلوم تصدیق چی دا قید پکیوی چی اغا معلوم تصور او اغا معلوم تصدیق تا مجہول تصور او مجہول تصدیق تو رسی پوئے گئے پہ مشرانوں کو پہ نہ پوئے گئے شکر الحمدللہ چی پہ منطق پوئے گئے دستاس دا گمراہ ہے اول دلیل دیکھا چی پہ منطق پوئے گئے اور رسی دے پہ اسو گورا دا سے معلومات تصوریہ چی داغی بذریعہ مجہولات تصور حاصل شی داغی تا معرف و قول شارح ہوئی صحیح ہوتا او دا کم معلومات تصدیقیہ پا ذریعہ او پا برکت و فتوفیل چی سڑی تا مجہولات تصدیقیہ حاصل شی اگی تا ہوئی دلیل و حجت اگی تا سوئی تاسو وصرف پر زمن کے داؤمو لکے معرف قول شارح اور دلیل و حجت کی تعریف فائدتن هذه فائدتن یا فائدتن هذه یا اشرع فائدتن ابحث من الفائدت یا من فائدتن تعریف الموضوع او د موضوع المنطق نہ پس در توس عرض المنطق ذکر کی عرض آیت ذکر ضروری دے چھ د یو سیزو طلب بے فائدے او عبث نشی عرض آیت ولی ضروری دے لکا بے یو سیزو طلب بے فائدے او عبث نشی او تعریف ولی ضروری دے چھ د مجهول مطلق طلب رانشی مجهول مطلق ہو یوشی نہ پیجنا مواقع کے لگیا ہے ماں ٹھیک ہے کہنا وی اعلم ان لکل علم و صناعت غایتا وی پدیزان پویا کہ چی دا ہر علم دا پارا و صناعت او دا ہر انر دا پارا غایتا یو مقصدی صحیح لگا یو مقصدی
وإلا لكان طلبه عبثا والجد فيه لغوا کچره د ار علم یو مقصد نه نو بیا خو پاغه علم کې طلب کول کوشش کول دا عبث دی والجد فيه لغوا او کوشش پاغه کې فضول دی بیا خو فضول شي شو کنه خو چې د هر علم یو مقصد شته نو پاغه کې داغه طلب کول عبث نه دی او پاغه کې کوشش کول لغو نه دی وغایت علم الميزان الاصابه في الفكر وی د علم میزان او د علم منطق مقصد چې کوم دی الاصابه فی الفکر صحیحوال راوستلی په فکر کې وحفظ الرأي عن الخطأ فی النظر او خپل رائے بچ کول دي د خطا فی النظر نه څنګه چې ته دا چې العالم حادث د العالم قدیم النبت او العالم حادث اوه نستا نظر کې خطایې رانله د خطایې نستا نظر او فکر څه شو لگا بچ وایو کو بس ها چلو